de riastrau promachlele car lach o pijanei sa mnaunic ili. Zafred numari au de infobax tool tim via ham le evidere pazdrapuri video sara de ta sudra numina vala pichokar kiwi hida da ce video pe paia ugori. سعودی عربستان چې د اسلامي نړۍ سرلاره هېواد بلل کېږي ریاض یې پلازمېنه ده چې په کال 1920 کې رسمن د یاد هېواد د پلازمېنې په توګه وټاکل شو. کله چې په 1920 کال کې یاد ښار کې د تیرو ذخیرې وموندل شوې، نو د دغه ښار د رغولو چارې پیل شوې چې د ریل پټلۍ په ذریعه د فارس له خلیج ساحلي سیمو سره حرکت لري او د لویو سړکونو په ذریعه د هېواد له نورو ولایتونو سره یوځای کېږي. د ریاض ښار پراخو سړکونو د اوبو رسولو له پرمختللو سیسټمونو څخه برخمن دی. په ټوله کې که ووایي دا ښار د استوګنې لپاره ډېر ښکلی او مناسبه ځای ده. همدارنګه په دغه ښار کې یو نړیوال هوایي ډګر هم شتون لري. دلته د تیلو پاکولو، پټرولیم او پلاستیک جوړولو صنعت ډېر پرمختللی دی. اوس ریاض د اقتصاد او زده کړو مرکز ګرځېدلی ده. د ریاض پوهنتون په 1950 کې بشپړ شو. همدارنګه د امام محمد ابن سعود په نامه یو اسلامي پوهنتون په 1940 کې ورغول شو. دې ښار ته د نړۍ له ډېرو هېوادونو څخه د مزدورۍ لپاره وګړي ورځي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کې کاږئ.